د جولای په 6مه نیټه د پښتونخوا بار کونسل یا د وکیلانو اتحادیې په اعلان په ټول صوبه کې وکیلانو د عدالتي کاروای بایکاټ وکړو او په بنو کې پرون د جمعې په ورځ د امن په پاسون په ګډونوالو نیخ پنی غډزي وغندلې. وکیلانو ویل د پاکستان اساسي قانون هیڅ یوې ریاستي ادارې ته دا حق نه ورکوي چې د چا ژوند واخلي، بلکې دستور هر وګړي ته د احتجاج او بیان د ازادۍ حق ورکوي. موږ کم سنتریت تر آئین چې هغه د لاندې کول شي سړی چې خپل احتجاج وکړي، خپله خبره وکړي، خپله مطالبه وکړي، نو دا د هر شهري بنیادي حق. پابنو کې تیر د جمعې په ورځ په زرګونو خلک د نامنۍ په ضد او د امن د ټینګښت په غوښتنه احتجاج لپاره سړکونو ته راوتلي وو، او د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشر منظور پښتین د دعوی له مخې په دغه احتجاج کوونکو په وزنیخ په نیغه ډزې کړې دي، خو تر دې د محافظ لخوا په دې حق لا سغبرګون مخې ته نه دی راغلی. ډیوه ته د بنو ضلعي هسپتال لخوا ترلاسه شوي شمیرو تر مخه دغه ډزو کې یو تن مړ او 22 جوبل شوي دي. قانون پوهان وایي بنو کې ستی دارو د خپل آئینی ذمہوارو تجاوز کړي دي، باید د احتجاج ګډونوالو سره مقامی انتظامی مذاکرات کړي وي. اوس که اوس احتجاج کی هر ګیله حکومت خلاف کی یا د بل ادارې خلاف، نو په هغه باندې دوه ډایرکټ فائرنګ دا اختیار زموږ آئین او قانون چلا ورکړي دي. کته اوس ادارې کولا داګه لپاره پولیس ډیپارټمنټ ته هغه دې را مخ کړي شي، هغه سره کینه ډایلاګ دیو کی خبرې وشي، سیول ایڈمنسٹریشن دې پکې نو ورکړي شي کې پته لګي یو کسونه پورې ګیله مند دي او ګیله داګه سونه پورې جسټیفایډ ده. د چا وجل د چا څوک زخمی کول دا اختیار په عین کې په قانون کې چاته نه ملو. د بنو کامی جرګې د اعلان وروسته نن سهار د 10 بجو نه د بنو د پیښې په ضد د بنو پولیس لاین مخې ته احتجاجي پرلت شروع شوه چې لوی شمېر کې پکې ولس ګډون کړي دي. قانون پوهان بیا وایي د پښتونخوا په زیاتره سیمو کې نامني د پاکستان د ریاست ناسمو پالیسو نتیجه ده، او اوس دغه جګړه د لری پرتو سیمو وروسته خارونو ته را رسیدلې ده. دا خود سخته د شتګردي د پاکستان ریاست په خپله کوي او زه په زیباندې دا روانه ده، او دا انار کې یا سیول وار طرف ته د پښتون وطن بوتل غواړي تر ډیره هدا پورې بوتلې دي. په قبایلي علاقو کې زه په زی جنگ شروع ده، په بلوچستان کې شروع ده، اوس خبره خارونو ته راغله. په خارونو کې دغه جنگ شروع ده، یو شکل روان ده، او بتخوري خو عام ده په دې خارونو کې. د خیبر پښتونخوا حکومت بنو کې د امن پاسون په ګډونوالو د تشدد او د ډزو د پیښو د رڼو پلټنو د پاره کمیشن جوړولو اعلان کړی دی، او ویلي دی کمیشن به بې طرفه پلټنو وروسته رپورټ وړاندې کوي. د کوم وروسته به پیښه کې د ککړ کسانو پر ضد قانوني کاروایی کوي، او دغه رپورټ په عام ولس ته هم وړاندې کوي. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، پیښور.